د برکت ورځ ده او ډیره د برکت میاشت تیره شوه چې هغې میاشتې ته د رمضان میاشت ویلې کېږي. مسلمانانو په هغه میاشت کې روجې ونیولې، اعتکافونه پکې ډېرو مسلمانانو وکړل، ختمونه پکې ډېرو مسلمانانو وکړل. الحمدلله، ټول په جمع وایي الحمدلله. او نن مسلمانان بهر روتې دي د اختر منزله. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي دې وخت کې اوس دا کم ټیم دی، دلته کې هر جمعات کې امام لګیا دی او خپلو محتدیانو ته تقریر کوي. دې وخت کې الله خپلې فرشتې راغونډې کړې دي او خپلو فرشتو ته تقریر کوي. موږ دلته بیان کوو، الله خپلو فرشتو ته بیان کوي، او الله د خپلو فرشتو نه یو تپوس کوي. الله فرمایي اے فرشتو، تاسو خو وی چې انسان مه پیدا کوه، دی به فساد کوي په ځمکه کې، دی به قتلونه کوي. د انسانانو خو یو میاش خپل خواهش پریښه او د خواهشاتو مقابله وکړه. زما د رضا دپاره لوږه برداشت کړه، تندې برداشت کړه، او خپل خواهشات یې پریښودل. او نن بیا د کلي نه بار اوتېدي، ما ته ولاړ دی او ما یادی یو مزدور چې مزدوري وکړي نو اغله به څه اجر ملاویږي. فرشتې ورته په یو جواب، ټولې فرشتې یو جواب کوي چې الله مزدور چې مزدوري وکړي نو هغه سړي له پکار دي چې پوره اجر ورکړي. انما یوفى الصابرون اجرهم بغیر حساب. مزدور مزدوری کی پورا مزدوری ورکول پکار دی. الله فرشتو ته وی اے فرشتو، تاسو گواهان اوسېږې زما د بندگانو د رمضان میاشت کې مزدوری وکړه، زه دوی له بیساب اجر او ثواب ورکوم. او دا ټول بخم، دا چې څومره دي دا ټول بخم. زما وروڼو، نن وخت کې الله په فرشتو فخر کوي. هغه وخت چې الله آدم پیدا کوه او فرشتو سره مشوره وکړه او فرشتو یې مه پیدا کوه، نو نن الله پاک په فرشتو باندې فخر کوي. وګورئ، تاسو یې مه پیدا کوه، ما پیدا کړل، وګورئ زما عبادت کوي او که زما عبادت نه کوي. ګوتې پکې مو هبت پرېږدي، فقرار یې پرېږدي، ټیک ټاک دی. زما وروڼو، درې خبرې درته کوم مختصر. یو دا ده چې د رمضان میاشت مونږه روجی ونیولې، یو به دا کوو چې مونږ به نن د الله شکر ادا کوو. ټول وایي الحمدلله. د ټولو نه لوی شی دا ده چې الله مونږ ته ایمان راکړی دی. الله خپله فرمایي یمنون علیک ان اسلمو قل لا تمنوا علي اسلامكم بل الله يمن عليكم ان هداكم للايمان. حضور پاک ته فرمایي چې دا خلق راضي او پتا د خپل مسلمانې پر زونه کوي. د خموس کوم روجي نه سم جهاد لري، ته ورته فرمایي چې په ما د خپل مسلمانې احسان مرا لوي، زما احسان قبول کې الله وي چې د دنیا سره سپین کافر مې پریخي دي او د ایمان رڼا مې ستا په سینه کې چولی ده. الحمدلله. که مونږ امریکا کې پیدا وي، مونږ به عیسی علیه السلام ته خدای وي. برطانیه کې، جرمنی کې پیدا وي، مونږ به دې ته خدای وي. که مونږ په روس او په چین کې پیدا وي، مونږ به خدای نه منو. که جاپان کې پیدا وي، مونږ به گوتم بدھ طرف وي. مونږ الله د مسلمان مور او پلار نه پیدا کړو، په مسلمان وطن کې پیدا کړو. او چې پیدا شو ملا سے پک وقت کے بانگ پخی کے پغز وقت کے اقامت رہتا ہوئے سارا ما خام بانگ اور مسلمانی خدای مونږ لرا کړل. الحمدللہ. بیا دومره نعمتونه الله مونږ لرا کړل. و ان تعدو نعمت الله لا تحصوها. دا الله نعمتونه تاسو نشی شمیرلی، بالکل نشی شمیرلی. بل الله فاعبد وکم من الشاکرین. الله فرمائی بل الله فاعبد، د بل چه عبادت پنه کې، خاص د الله عبادت پکې. وکم من الشاکرین، د الله شکر ادا کا. پدې عبادت ته خدای شکر ادا کا. دلته فکن د عبادت نه پس راوړو، د الله شکر ادا کا چې خدای مال دې او دست توفیق راکړ. د مال کې د مؤمن نواچول، نن به مونږ هم دقه وایو الله
تا په موږ د رمضان روزي ونیولې میاشتې راوسته ډېر بندگان د خدای بداسي چې هغې به رمضان نه پېژنې په موږ د رمضان میاشتې راوسته الحمدلله. دویم په دغه رمضان میاشت کې د روجو توفیق دې راکو ډېر به مسلمانانې روجې به نه نیولې او ډېر غریبانان به مجبورې معذوره به وي فدیه به ورکوې روجې به نه نیولې الحمدلله موږ روجې ونیولې په دې نعمت به موږ د الله شکر ادا کړو شکر بادا یا شکر په زړه کې مې لکه به دا جذبه راولې دا جذبه چې الله تا په ما احسان کړی دی خدایه او شکر په جبم دی چې الله د سره ښېګڼو کې وی الحمدلله چې بنده د سره ښېګڼو کې شکرن مهرباني عرب وی شکرن موږ وی مهرباني الله دې خوشاله کړي. شکر به په اندامونو کې یو بنده د سره ښېګڼو کې که سبا د هغه څه تکلیف هغې ته به ورسره ودرېږي یو سړی د سره خو کې که سبا په هغه به در ودراله ورسره به ودرېږي هل جزاء الاحسان الا الاحسان. یو زنانا بوډۍ زنانا په کور کې وه یو هلک په لاره تېرېده میډیکل ریف دا دوایانې چې اشتهار کوي په لاره تېرېده سور وګرمې شوې وه بوډۍ ورته وي هله بچی راځه بوډۍ په دې کور کې یوازې اوسېدله اوس هم په دې انګرېزانو دې ملکونو کې چې دا پلار مور بوډاګان شي یو ځان له دېتې دننه پرېږدي دا هلک یې دننه کړه د پایو یو ګیلاس دی روان شته او د هلک لیور کړه بچی لکه چې ډېره ګرمې دي شوې او بیبي ترورې مورې ډېره ګرمې مې شوې ډېر تږې وی ها دا یو ګیلاس د پایو دا وسکا هغه هلک هغه ګیلاس د پایو وسکا هلک لاړ د دې بوډۍ په خولې شکریا ادا کړه شکران تینک یو او ستا مهرباني چې موږ وایو دی لاړ څه موده پس ډېره موده پس دا بوډۍ ښځې ته بیماری راغله او بې هوشه شوه هارټ اټیک راغی بې هوشه شوه چې کومې ګاونډیانو هغې یو هسپتال ته یوړه هسپتال کې دا بې هوشه ده ډاکټران پرې راغونو چو چې دا خو بوډۍ ده څوک یې نشته د دې علاج په کار دی هغې ولې علاج وکړو د زړه اپرېشن یې ولې وکړو چې نور څه دوایانو هغې پې خرج کړلې بوډۍ ټیک شوه چې بوډۍ کله برابر شوه بوډۍ ته بل په میز کېښود هغه پرایویټ هسپتال و وی دا دومره خرچه پتا شوې دا ستا بل لکونه روپۍ وې بوډۍ په مخ سر راکېښودل او دا به د چا پلار پوره کړي زما خو خپل کور هم نشته زما خو بچي مانه تللي دي او خیرې شروع کړه خلکو ته چې چا د هسپتال ته راوړې زه مسل هسپتال ته راوړم بس مړه به هم کنه د ظالمانو ولې دې پرایویټ هسپتال ته راوړم ولې مالې علاج کوې او پیسې به زما پلار ورکړي زما مور به ورکړي کوم ځای نه به ورکړم بوډۍ چغې وایي چغې وایي چغې وایي چغې وایي راله کاونټر ته ودرېده چې کوم ځای پیسې جمع کېږي کیش پیمنټ چې کوم ځای کېږي او پیسې جمع کېږي کاونټر ته ودرېده او هغه سړي ته وایي چې دا خو دومره لکه روپۍ دي دې سره څوک که ما دې ته په کښتونو کې دا دې نشم پوره کولی کور مې نشته چې ولا خرڅ کړم بچی نشته دې سره څوک کړم زه ظالمانو ولې د هسپتال ته راوړم زما علاج یې ولې کوو اچھا کاؤنٹر کے کم سڑے ناستے نا آگا دری فائل راوا رشتہ وے ترو ری دا ہوا رہا پاگی یہ پانگری دے کے لگے لو پیڈ چیدہ پیسے جمشے وی دی ترو ری ستا پیسے جمشے وی دی دا چا جمکڑی دی تابا دی یو روپے نشتا خوا پکے گا ماں دا حیران شو چی دا ما سو پوچی دا ما دا دمرا لکون روپو بینے جمکڑی دی دا سو پتی چی دمرا پیسے جمکڑی دی نو لاندې چې وکتل نو په هغې باندې په انګلیش کې په انګرېزی کې یو دوه ټکي لیکلي وو په هغې لیکلي وو چې تینکس فار اے ګلاس آف ملک دا ستا د یو ګیلاس پیو شکریه ده ستا د یو ګیلاس پیو شکریه ده هو هو د دې څه مطلب بس ښځه خو پیش وه چې دا هغه هلک چې ما پې ګیلاس پیس کړي وو هغه زما بل ورکړی دی تپوس یو کاغه لک څه شو وی ا د دې هسپتال مالک دی ته چې کله راوړې او تا ته وکتل او دا خو هغه بوډۍ وه چې یو وخت کې د تږې وم او زما ګرمي شوې وه او په ما باندې هغه بوډۍ یو ګیلاس پیس کړي دي نن د هغې نعمت شکر دا ادا کوم د دې علاج فری کوم یو پیسه ترې نه اخلم
چه بنده د یو گلاس د پیو شکریا د لکونو پیسو په صحت او په علاج باندې ورکی رب العالمین به د رمضان د روجو قدر او شکر په بخشش او په جنت باندې ورکی که بورنه کی و مونږ بام د الله شکر ادا کو الله د رمضان میاشت په مونږ راوستا څومره د برکت د نفل ثواب د فرض او د فرض ثواب یو پاو یا پروردگار او بیا د رجوع توفیق دې راک دیر له د اعتکاف توفیق د تلاوت توفیق د ذکر و اذکار توفیق مونږ ستاسو شکر ادا کوم نمبر یک نمبر دو توبه استغفار من با توبه و باسو استغفار بکا و توبو الالله توبتا نسوحا توبه و باسو ولی پا دی ممبر که دو الالی دو تورنگو ممبر نو دو مدینه منوره ممبر رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم چه پڑن بے پڑن قدم کی خود وی آمین چه پا دوے میں قدم کی خود وی آمین چه پا درے میں قدم کی خود بیاو فرمائل آمین صحابو دې تاسو کړه الله رسول مون خو ستا دوا د چا و نه لیدو تا درې دل امين وی چې په دې پوره مې قدم کې خو ترتیب اوس معنا یې دی خو چې په پوره مې قدم کې خو نو جبريل راغی رضی الله علیه السلام وی چې دا چا مور او پلار بوډا ګل او د خدمت ته محتاج دی به دا سه خدمت کوي چې دا مور او پلار د وجه بدن جنت ته رسای دا سه خدمت پکې کې دان په جنت ته ورسای زمارونو غره ټول تویم دا زم ماتا سرونه یې زم ما دوستان یې زم ما د کلی یې تاسو ته هغه خبر کوم چې ځان لکم د مور پلار په قدر کړه الجنه تحت اقدام الامهات د مور د قدم لاندې جنت ته نمبر 1 او دویم څه شی دی الاب اوسط ابواب الجنه پلار د جنت په دروازو کې بهترین دروازه ده په دروازه خلق جنت ته دي د مور پلار په قدر کړه احترام بکا دی با غصم در تکی دی بستغم در توی لبه در باندی خب پکی گی در دی بودا دی غریب دماغ بکار نکی دی با دی اولتی تبا خان دی وطا اللہ با اجر در کئی مور و پلار بودا گان دی دمر خدمت و نکا چی دان پی جنت تورا سی وی دی دی خدای حلاک کی راغی ما انف و رجولین اللہ دی حلاک کی ما بی امین با بلا پاوڑای باندی چی ادری در وی کې چې مخ کې ستانو باندې چې حضور پاک مبارک نوم په د سو درود نو وی دا د خپل حالات د حضور پاک نوم چې واغ شتي ټول بدر شریف وای په بل په اوره چې می قدم کې خو وی چې په چا د رمضان می اشراشي او د دومره عبادت اون کې چې دان په خدای او بخي د خپل حالات کې خیر چا کړی جبرئیل می دو او دو امین په چا ویلې رسول الله مبارک تا سنا تا پوز کو دا خیره با قبلی کی کبا نا قبلی کی نو اس کچا پا رمضان کی دم رہ عبادت نی کڑی کے دان پا خدے ہو بخی نو جبریل وی خدے دی حلاک کی رسول اللہ مبارک وی آمین نو من فاقا سے عبادت نا لیکن سوک پچی دا سی بلی نا لیکن غیبات تا مروجہ کی کڑی دی دروگ پکی بی دشپیم خوبونا کڑی دی عبادت نا لیکن که کڑی دی دیر کم و دیر لگم کڑی دی نمون با اللہ تنن توبہ و باسو چا اللہ زمون نکم اکو تاہید با دی روجو کے شوی دا تراغو کے شوی دا عباداتو کے شوی دا اللہ من کمزوری من مافی وارا من بخنا وارا توبہ و باسو چا دی خیرون بچے دو داشو دریم دا ترونی و بلا خبر کو صدقہ صدقی سر لگزان بلد کے صدقہ وارکے دا ولی صدقہ فطر دی روجو نا پس د صدقې فطر ټیم ختم د اختر د منځنا مخکې د سار د خطونه پس د ټیمو خو که چا نی ورکړې نو بیا هم غاړه بندره ورکوي بې خامخا خو هغه ثواب به ونه ګټي چې مخکې کمو که رمضان کې م چا ورکړې خیر صدقې فطر صدقه ده صدقه ورکوي په صدقه الله خوشحالېږي ولې که الله دې په رمضان کې غصه کړي او خپ کړي او پورې عبادت دې نه کړي صدقه فطر ورکا نور صدقې ورکه الله به خوشاله شي په صدقه الله خوشاليږي الله پاک به زما معافي وکړي او دې زمانہ کې خدا کورونا وایرس څخه کم مصیبت په مسلمان او په کافر په ټوله دنیا راغله کافر او تر زمون سره هم مسلمانانو سره په فکر کې یو او نن د کورونا وایرس ته وجه مکه مکرمه بند د لاک داون نن مدینه منوره بند
اغیا سے شرط پورا کئیو لک کسان تراویو کلی مدینہ منورہ کی در رسول اللہ مبارک مخت جی بسڑی تیرے در درس شریف سلام بیوی نن رمضان چی بچا طول عمر پا حرمینو کے تیرے اولنے پا پاکستان کے پا قلو ملکنو کے تیرے اغیا چاہ چی با اغیا سر بلدون اغیا دلن اخذ خبر دیجی من با ادری دو ار مسلمان چی بال تلال نو رسول اللہ مبارک تمخی تبا ادری دو درواز یوزل نسوزل نسوزل او بدید الصلاة والسلام علیکہ یا رسول اللہ بیا با دا حضرت ابو بکر صدیق مخت ادری دا حضرت عمر فاروق مخت و سلام بیوکر رسول اللہ مبارک بوی چی مال دا امت ولی نرازی نن اغا سلام بندی نن اغا گیر چی باب السلام بندی بخلق سلام لدل نن امکمل بندی اگر گیٹ کے خلق بدا سلام نو تل مکمل بندے شاہ تجومات کی تراویش سو میاش تو ند حضور پاک مخ پا مخ سلام بند اب طواف دا بیت اللہ کی گی خلر ام محدود کا ساتھ بیت اللہ کا طواف بند بدا دو دونی میں میاش تا کہ حجر اسود خل نشو بدا دو دونی میں میاش کی دا میزا بی رحمت لان دے سو کنت رہ لے بیت اللہ تا سو کنت رہ لے شو تمارو صفو زمون دا عمالو نتیجه دا صفو زمون دا عمالو نتیجه دا او صفو زمون دا اللہ نا سوال کو استغفار کرے او دا شی معمولی مگنے دا با معمولی نگنے دا تاسو ٹولو تاوے من گوری اس پاکستان کے بڑے رتے دے رواد روزانہ تاسو گوری دیر کسان پدے کی مبتلا کی گیو دیر پکی مری کم احتیاطی تدابیر چی حکومت وقت ممتوئی او کم احتیاطی تدابیر چه ڈاکتران ممتوئی پاغی با مونگ عمل کو پس قانون دا دے مونگ پا دے سب پوئی گو تا دا چه زمیدار ہوئی چه دا دا بوٹے اوباس دا مو باس تا پاغی کے رکھ نکے پا زمیدار سیتے مائد تا دا چه انجینر ہوئی دا پیلر دل تا اوباس اگر دل تا کدور سیخو نوا چوا تا پاغی کے دوے مخبر نکے پاغی سیتے مائد تا دا چه مولا ہوئی دا دورا کا تاو کسرورو کا تا پاغی تے مائد نو پا دے مسئلہ کی پا ڈاکتران مدرنگ تے مائد احتیاط کو رسول اللہ مبارک فرمائے ہیں کہ احتیاط کریں نو چھے کم حکومت وقت منت احتیاطی تدابیر کھولی دی او منت کم ڈاکتران احتیاطی تدابیر ہوئی بھاری با من انشاءاللہ عمل کو اوم شو پہ انشاءاللہ بیا با من پہ عمل کو ہور سر با من استغفار انوائیو صدقہ با مبارکم پس صدقہ اللہ خوش علی یا واقعی رہتا بیم بیا بستو یا اوڑی لوی عالم دی علامہ تنوخی رحمہ اللہ اگر پہ یقبل کتاب کے نشوان المحاضر داغی کتاب دے گئے کہ یہ واقعی لگے کہ یہ خضا وہ داغی زوی کے تختے دے گئے پتہ نہیں لگے داغی یو زوی او دا خضا وہ پس لیوانے اس پہ لنے ہو کل یو زی گردا کل بل زی گردا جلل بے خدا زمان زوی با دے وقت کے نورتا یو کسوری تبائی او کل چاہ لاس لبا ورگلی او کسب جلل با طول اورد با دے خضا جلل پا دا زوی پس یو ذل پلا ربان دے یو سوالگری پا دروازہ کے وازو پا خیر روڑے خنے مبخ دے خز زر روڑے تا ناستا و روڑے وابش دے پا منڈے اغا سریل یوڑے افقیر لا آوانا اے روڑے دا روڑے والا اخرا پا عزت و تکینا ترکاریم دا وزا ما زوی نشتا ما نا تختی دلی دی دواو کا دی دا ما بچے خودے دا ما غیگی لوا پس روڑے پریشان اغا و تا دواو پا فقیر لا اتفاق تک ورہ سو روزے پسے زوے راگ کہ زوے سنگ راگے نو مور و تا خوشحالہ شو نو زوے و تا قسے کئی مور علتو ما دلتو ما داو شو دا سفر اگا حالات و تا ذکر کئی دا زوے و توی موری اوڑی را ناشنا خبر دا تکو و یا اولاد یو زنگلو یو بیابانو پا غیر کروانو مودی کہ زمری شر مخرا پا مخشو تو چې شر مخرا په مخه شو ما باندې را غټه شو غلمبار کړې وې د پزما کې سم لاستم چې کده نه دی پته ده کې زما نه وړې دوه بچ شم دي وې چې له زما خواله راورا سي ده یو غیبی سړی راغې او ډیر پهلوانو دا شر مخې ده دې مرې نه کله کو نیو او چې دا مرې نه سین کو نیو داسې لري شغال کې شر مخې الته وې ته دې شر مخ برلار شروع کړو چې شروع کړې او تختې او زه بچ شم خدای بچ کلم نو دی غیبی سړی وی لقمتن به لقمتن نوړی د نوړی مقابله کړله د نوړی بدل کې نوړی
مور دای او خدای د مرګ بچا بس مور په پېښوا ای بچي اگر ولته یاد ده ویو وسو خپل پلان کې روان ټیم دې یاد دی ویو سو خپل پلان کې ټیم بس خبره ختم شو دغه وخت ما یو فقیر لن ونه ورکړې یو مسکین لا او تا ته هغه سړی وي چې لقمتن بلقمتن د نړۍ په مقابله کې نړۍ نو تم د زمرین وړې وې مال تن وړې ورکړ نو ته خدای د زمرین وړې نکړې خدای پاک بچ کړې صدقه وکړې صدقه سره ځان بلد کړې دا څومره جمعات ته زمون جوړ شوی ناصر جی صاحب الله دې ولا روح صحت ورکړي چا چې وسره مدد کړي چا چې تعاون کړي ته چې کې ناصر د جمعات ته عبادت ته موږ ته ډېر خوشاله شو دا ټول په صدقاتو شي دا یو دې باندې څومره خوند وکړو جمعه سونه مده دا له ډېر مده پس پکې د اختر مان دل راغلم موږ په جمعه ته خوشاله شو الحمدلله تاسو به چندم کړي بیا هم تاسو ته ویم چې که خیر واپس دی کټونو په پراتی د خپل وخت مطابق نور مناسب دی چې الله وسره تعاون کوي مدرسو سره صدقې ورکوي جمعه ته صدقې ورکوي غریبانان چې کم بے کسه بے وسري د ډوډۍ درکې نه لګي ستا گاونډي دي ستا رشتہ دار دي هغه له صدقه ورکوي خامخا ځان بلد مدرسو له ورکوي زموږ د مولانا یوسف احمد صاحب دي مدرسه موږ خپل پټي کې الحمدلله ځای ورته ورکړې دي په وړي ګرام کې هلته کار شروع دی چا اوس کې هغې سره مدد کوي داسې نورې مدرسې دا درې خبرې شو شکر توبې استغفار او صدقه اخیری کې یو دوه خبرې پټې نه لته کوم ادا کنن زمونگا خلق با مقبرو ترید دی سریم دی و خدم دی نو مقبری تا و قبرون در تر پا شریعت کی منع دی یا وقی حضور پاک منع کری و نا ہے تو کم عم دیارت القبور علا فضورو ها ما تاسو در قبرون در زیارت تا منع کری و سی کوئی فوی فا ان دار تذکر الاخر سوی تاخیرت سی دی اگر چه حدیث تل عن الله زوارات القبور پیغمبر مبارک بیچه کمی خد زیارت تزی قبرون لنو قدید لعنتی و علماء دوار ایدی پکی راجی حداد چه خزی ام دخل رشتداران و قبرون لا پا پردکی تلیش بلکو تلیش دخل رشتداران و قبرون لا پا پردکی تلیش زینت منکی دابنکی لشریف و خیلت کی بردی لیکن اگه اختر پر ازم تلیشی دا اختر نبغیر ام تلیش و زمون خلق پا نور روزو کی ننی و ننزی او سوی وی منزو خبلو ملو تا دا اختر مبارکی وایو دا په شریعت کې نشتا په شریعت کې خپل مړی ته د اختر مبارکي نشتا نه صحابه پیغمبر مبارک لور کړی دا نه تابعین او نه سلف و صالحین چا مړه کړی دا ریواج دی یا پاره کله ثواب پنه دي بدعت دی ګنې ریواج دی دویم دا چې لکان دی او جنا کېم دی او په مقبره کې لوی رش جوړ شوی نور درو کې دي دی کړه یا دویم ریواج څه دی چې مړی شوی تعالی اختر کې دی دواله تازیت سرور مې اخته مخکې مړ شوی دی شپږ مې اخته مخکې مړ شوی دی وی هله کله ړومبی اختر دی دواله ولې خدای ته وګوره مده کده نه خپه کېږي مده درې ورځو نه زیات تعزیت نشته بالکل چې لاړ نشي اختر خو د خوشحالۍ لپاره دی اختر خدای له چې د خلکو نه غم یېر شي نو تاسو هغه د مړو خلکو ته غم تازه کوئ بیا ورته غم ته تازه کوئ غریب په غم اخته یې او کټونه خو دی چې لوړه خلک مروان مرماتي خپل پلارې مړو کړ ترې مړو کړ ترې اړوم به اختر دی که یو لاس مې اشتې مشي وی لاس مې شي دا خلک دی کوم را تازه کوي دا باندې کوي که خیر ان شاء الله ها او که چا کې مړي شي خدای دی وبخي اغیر ابن چا نه خپکی بلکې ما ته ډیر امید دي چې او وایي خلکو ته مونږ نه راځي او ډیر خلکو کې مړي شي نو خسته جامې نه چي صرف خدای په عدد کې مخکول جامې نه چي چې دا خاون دی مړي باقی خ اختر دی لکه خپل جامې واچوي ځان ته غمونه مته الله کوي اختر د خوشاله شي د شوال د شپږو روجو بیان درته مولانا یوسف احمد سے بیان کو ان شاء الله نن ورځ روجه نیول مندي او سبا نه نیوي خیر د اختر درې ورځې ته صبر وکړئ رستی نه سي پر لپسې نیوي شي خو به تر سي امي دارو د چي اور د سي اور نه سي بهر کې هر څنګه چې تني سي نو پکې نیول شي اخره کې یو خبر ده تمارو ما خو تاسو د خپل مخونه ولیدل ډېر ډېر خوشاله شو په نن ورځ به دا اکثر د خدای د طرف نه ریاکاري نه کوم په حرم شریف کې وو او چې حرم مبارک ته به زه لاړم نو ما ته به ستاسو جمع یادېدله نو ما چې به لاس وجتو نو ما به دا خپل مقتدیان ور یاد کړی ما خامخا یاد کړی دا خپل مقتدیان دی دا خپل کلی ما په دعا کې یاد کړی تاسو
نبو مقصد نن زموږ تاسو ملاقات شو خو زه صرف یو ټکی ویم زما په غاړه دوه مدرسو کې درسي د سحر نه یولسو یولسنیو پورې په دارالعلوم نعمانیه کې د ماسپخین نه پس مازدیګره پورې په دارالعلوم حقانیه حکوړي کې هغې مې نه پرېږدي بار بار وایم خو نه مې پرېږدي ماسخوتن کور ته رارسو په دې کې به ما د ډېرو وړونو جنازې بهنې غم خادي به مې نه کړې نو د حدیثو درس پرې خود الله ته ډېر لوی جرم ښکاري او ګناه هم ده نو هغه به تاسو ما سره لږ ګزاره کوئ ښه چې خبر شوې نو د حدیثو په درس کې مې را ته دعاګانې کړې دي ستاسو مردګانو ته مې د حدیثو په درس کې دعاګانې کړې دي او انشاءالله چې هغه دعا به د جنازې نه بهترې که خیر انشاءالله نو که ما د ډېرو دوستانو وروڼو د مور د پلار د وروڼو جنازه نه کړې دا مې ځکه چې نور کله ما نه جنازه نه پاتې ده غریب مې هم کړې ده د ماشوم مې هم کړې ده د مېرې مې هم کړې ده شولګرې مې هم کړې ده ډېری جلو مې هم کړې ده د ګیر چاپېره ټول دوستانو خپلو ټولو مې کړې خو دا څلور کاله وشو چې رانه لګي کوټې کوتاهي کېږي د حدیث او د درس ته وجې هغې کې به تاسو ما سره ګزاره کوي زما ورور د یوسف احمد نولي صاحب چې خبر شوی درځي زما ورور د فیض احمد قاری صاحب چې خبر شوی درځي زما دوی د انیس احمد مولي صاحب راضي به چې ما ته موقع راځم به الله پاک دې زمونږ ستاسو د اختر د اجتماع بار بار راولي نئی مولي صاحب سوال جواب کړی دی د کراچۍ نه بیمار دی غریب وایي ما یاد کې او ما ته دعا کوي الله دې ولره روغ صحت ورکړي مولانا شیخ الحدیث مولانا محمد طاهر عابد صاحب هم بیمار دی چې را لیکلی چې د نه جوړی ما ته دعا کوي رب العالمین دې ولره شفا او روغ صحت ورکړي نور څومره بیماران الله دې شفا ورکړي دویمه خطبه به وایو بیا به دعا کوو ان شاء الله العزیز وصلی الله تعالی علی سیدنا ومولانا محمد وآله وصحبه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين الحمد لله الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه مباركا عليه كما يحبه ويرضاه اللهم ربنا لك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه مباركا عليه ملء السماوات والارض ملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد الله اكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة واسيلا وصلى الله تعالى على سيدنا مولانا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كثيرا إن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يؤمن أحدكم حتى يكون هواه تبعا لما جئت به اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه أجمعين سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين والصلاة والسلام على إمام الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين وعلى أزواجه أمهات المؤمنين وعلى أصحابه هداة الدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين اللهم لك أسلمنا وبك آمنا وعليك توكلنا فاغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا أنت المقدم وأنت المؤخر لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأنت على كل شيء قدير اللهم ربنا إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا من المتقين إماما يا الله خدای زمون دا سمر روجی چیونی ولی
الله دا قبول وګرځي الله په دې میاس کې چې اعتکافونه کړی دي چې تراوی کړی دي ختمونه د شپې دروازو کړی ذکرونه کړی یا الله دا ټول د عبادت قبول کړي یا الله زمونږ د اختر منس قبول کړي الله زمونږ د اتل او راتل قبول کړي زمونږ منځونه قبول کړي یا الله که زمونږ د رمضان په میاس کې سکوتا هي شوی استاد رسول الله مبارک دا وینا مطابق دا سی عبادت پکې کې ځان په الله ببخه مونږ یقینا اقرار کوو چې مونږ عبادت نه کړی خدای مونږ کمزور یو مونږ بے کس یو بے وس یو تا ته سوال کوو تا ته لاس نیولې دي زمونږ بل در نشته چې لاس ورته ونیسو الله زمونږ کوتا ہے مونږ ته معاف کا الله زمونږ تقصیرات مونږ ته معاف کا الله که مونږ د آداب او در وجود د میاش خیال نه ساتل مونږ ته معاف کا کدا چا غیبت کړی د چا موریدلی الله غی مبخا مونږه مبخا د جب لاس نه د مونږ چا ته ضرر رسیدلی خدای غی مبخا مونږه مبخا دروغ هم ویلی نور گناهونه هم کړی الله غره ته معاف کا الله واړه گناهونه را ته معاف کا الله لوی گناهونه را ته معاف کا الله پټ او ښکار گناهونه را ته معاف کا الله اول او اخر گناهونه را ته معاف کا الله زاړه او نوی گناهونه را ته معاف کا الله چې ستا کم حقوق زمونږ په غاړه دي را ته معاف کا که ستا د بندګانو کم حقوق زمونږ په غاړه دي خدای تعالی طریقه در دي د هغې نه مخلاص کا یا الله زمونږ سټوټه د جهنم د اور نه آزاد کا یا الله زمونږ غاړې د جهنم د اور نه آزادې کا یا الله زمونږ غاړې جهنم د اور نه آزادې کا خدای زمونږ مور او پلار وبخا زمونږ وروڼه او خویندې وبخا د هغې اولاد وبخا زمونږ بچي وبخا زمونږ دوستان وبخا د هغې اولاد وبخا زمونږ مړي وبخا په دې رمضان کې چې څومره مړي شوي دي الله مغفرت نصیب کا الله چې زمونږ کوم مردگان په قبرونو کې پراته دي زمونږ بابا جی مولانا شاهزاده صاحب رحمت الله علیه زما والد محترم حکیم عبدالحق صاحب زما یو خور وه حاجي صاحب سراب حاجي صاحب کور والا ستاسو به هم د چا پلارانی د چا برونه په دې مقبره کې به پراتی د چا به مور پلار د چا به خویندې ټول یاد کړه الله قبرونه په ګلې ګلزار کا الله د قبرونو تیارې په رڼا کا الله کس په غلطو دي نیولې او د قبر عذاب په شروع وي الله مونږ ته په دې مبارک ارواز په دې عیدګاه کې په دې مبارک ځای کې سوال کوو خدایا هغه عذاب په بند کا عذاب په بند کا تی معاف کا الله تی معاف کا الله تی معاف کا الله خدای مونږ د دنیا او د آخرت د فتنو نه په امن کې وساته خدای زمونږ زولې د خیر نه ډکې کا خدای که څوک قرضداري قرضونه اخلاص کا که څوک بیکسه بے سوکه دي خدای ته مدد وکا یا الله که چا ته څه پریشانی ده تا ته معلومه ده الله پریشانی ولا په خوشحالو باندې بدل کا الله ټینشنونه په خوشحالو باندې بدل کا خدای مونږ د حاسدینو د حسد نه وساته الله د شریانو د شر نه وساته الله د بغزیانو د بغزونو نه وساته الله د ساحرانو د سحر نه وساته الله د سکیمرانو د سکیمونو سازشونو نه وساته الله که څوک مونږ ته په ژبه په لاس ضرر رسی هدایت ور نصیب کا که هدایت یې په قسمت کې نه په خپل قهر وه مونږ ته محفوظ کا خدای زمونږ د بدن زمونږ د مال زمونږ د بچو زمونږ د عزت حفاظت وکا که څوک زمونږ تا زمونږ بچو تا زمونږ مال تا زمونږ عزت تا الله سکیم جوړی سازش جوړی هدایت ور نصیب کا که هدایت قسمت کې نه په خپل قهر وه مونږ ته محفوظ کا مونږ له خیر راکا الله د شر نه مو ساته د قبر د عذاب نه مو ساته د زنګدن د سختې نه مو ساته او یا الله په کوم ورځ چې ته زمونږ نه سه وباسي څه پته لګي چې زمونږ نه به سا څنګه وځي پته نه لګي چې زمونږ نه به د رحمت فرشتې سه وباسي او که د غضب به وباسي هېڅ پته نه لګي سختې چقلې زمونږ مخې ته را روان دي یا الله چې په کوم ورځ ته زمونږ نه سه وباسي خدای په داسې ورځ زمونږ نه سه وباسه چې ته زمونږ نه خوشحاله الله چې ته زمونږ نه خپه خدای مونږ مه وژنه مونږ نه سه مه وباسه زمونږ سا د رحمت په فرشتو وباسه زمونږ ایمان نصیب کا الله زمونږ ایمان نصیب کا خدای مونږ د دنیا او آخرت د غمونو نه وساته الله چې دې مجلس کې څومره بیماران دې روغ صحتونه او شفا ورکا الله په کورونو کې چې کوم بیماران دې روغ صحتونه او شفا ورکا الله په اسپیټالونو کې چې کوم مریضان پراته دې روغ صحتونه او شفا ورکا الله چې څوک په داسې بیمارۍ کې پراته دي چې ډاکټر وي د علاج نشتا ډاکټر سره علاج نشتا الله تا سره شتا
الله کیم سره الله دښت تا سره شتا الله بیماری را واستون کمته لرکون کمته خدای بیماران له شفاء ورکا الله زمون مریضان له روح صحتون ورکا خدایا دک مالکانو جنا کوچ رشتې نشته صالح رشتې ورکا کدا چا رشتې شته ودونه ندی شوی عاجلن فوری داغی د ودونو بندوبست وکا خدایا ته زمون په حال رحم وکا زمون په بچو رحم وکا الله زمون بچی دیندار او صالحان لوی کا خدای مونږ د خپل بچو د غمونو نه ساته بچی زمون د غمونو نه ساته بچی دیندار لوی کا خدای زمون د علما سره مینا پیدا کا د جګیرو سره پټکو دیندار سره مینا پیدا کا یا الله د مدرسو سره مینا پیدا کا خدای مونږ د علما د ازار نه ساته مونږ د اولیاء د ازار نه ساته مونږ د نیکانو د ازار نه ساته الله په دې خپل خپل وطن پاکستان کې د قران او د سنت نظام راوړل الله د قران او د شریعت نظام راوړل د ملک په شریعت آباد کا پروردگار خدایا زمونږ د ملک په حفاظت وکړه زمونږ د ملک غیر چا پیر هندو تګی ناشته خدای مودی چې څومره ظلم کوي په کشمیر کې د کشمیر د مسلمانانو مدد وکا امودی خدای تباہ کا او هلاکه کا کمی اندوان چې زمونږ په مسلمانانو په انډیا کې ظلم کوي خدای ته هلاک کا خدای اسرائیل کې زمونږ يهوديان په مسلمانانو ظلم کوي دا مسلمانانو حفاظت وکا او خدای يهوديان تباہ کا خدای خود هم اخت عزیز مقتدر خدای د شام د یمن د عراق د افغانستان د کشمیر د ټول مسلمانانو حفاظت او خدایا بل خصوص په افغانستان کې چې د طالبان او د امریکای کما جوړ شوی دا خدای پایدار یې کا مستحکم یې کا د افغانستان خور باقی د مسلمان د وینې د تویدو نه محفوظ او ساته ته په هغې کې شری محمدي نظام راول خدایا چې څومره خلق دي دوستان دي مونږ ته د دعاګانو درخواست کړی دی تا ته معلوم دي دعاګانې قبولې کړه الله زمونږ دا مشران چې په دې جومات کې ناستې دي مجلس کې دراز عمرونه ورکا روح صحت والا ورکا او دا نوجوانان دا بچی چې ماته مخامخ ناستې په دې مجلس کې ناستې دي خدای دې نوجوانانو بچو په جون کې او په ځوانۍ کې برکات واچو خدای جون کې برکات واچو جون کې برکات واچو که چا تعلیمونه کړي دي خدای ښې نوکرۍ والا ورکا که څوک تعلیم کوي په خو نمبر وي کامیاب کا د چا روزگار کمزور دی ولی مضبوط کا د چا نی خ روزگار ولا ورکا خدای زمون د زنانو په سرونو د حیا او د پردې صادر واچو خدای زمون زنانا زمون لونا خدای د حیا په صادر کې پټه کا خدای د بی عزت او د رسوایه د جن نه پام نو امان کې وساتا زمون بچی زمون نوسی نوسان وسی خوشاله د اسلام په دایره کې زندگی نصیب کا الله زمون حفاظت وکا زمون د ایمان حفاظت وکا خدای زمون د حیا حفاظت وکا زمون د دین حفاظت وکا زمون د عزت حفاظت وکا زمون خدای د بچو حفاظت وکا د خپل حفاظت په قلا کې محفوظ کا رب العالمین بیا درنا سوال کو خپل حرمین واپس آزاد کا الله د رسول الله مبارک مخت سلام واپس آزاد کا الله د بیت الله طواف بیا آزاد کا الله او خدایا حجر اسود خپل اول ول مون ټول بوت لیکا مون ټول حجر اسود خپل اول ول بوت لیکا په مون ټول د بیت الله طواف نه وکا خدایا کوم کمزور یو مون بے وسه تو خو بے وسه نه کوم جزان یو الله تا جز نه کوم فقیران یو الله تا فقیر نه کوم کمزور یو الله تا زور وره کوم کمزور یو الله تا زور وره خدایا ته غنی یې ستا سرار څه ته تا غړي غریبانان بیت الله ته بوتلې تا زما دا چې څومره دوستان دي مقتدیان دي خدای مون ټول بیت الله له بوځه خدای ټول حجونو له بوځه د مون په قسمت کې خدای حجونو عمرې ولیکا خدای بوت لیکا چا چې کړی دی ولې قبول کا چې څوک د دین علم کړي طالب علم دي ته عالمان کا خدای سو قران یاد دي حافظان کا خدای زمون په دې کلی تورنګو په دې مهرا په ګردو نوا او چې څومره مسلمانان د لری لری ځین یو ځای بل ځای لري جمع نه راغلي دي په ټولو د خپل رحمتونو باران نازل په یو یو قدم ولا اجرونه او برکتونه ورکا دعاګانې قبول کړه اخترونه را باندې بیا په خوشاله راوړه د رمضان میاشتې را باندې بیا بیا په خوشاله ورکا چا چې اوس په دې صادرونو کې چنده ورکړه ته ولا قبول کړه د جمعه کې کوم باقی کار پاتې دی خدای په خیر تکمیل تو رسول ناصر جی سے بقدر جی سمرا تیم دے خدمت کی تو رضا بے اجرنا برکتنا خوشحالی ورکا دا ادگاہ ور یو خبر از دیمیانس کے کم دیر خلق ہوئی دا تاسو پاک دورا پریخ و دولانی سو ہوئی دا سو ما ہم کو مشورہ باندے تلیو
بے مشورے نہیں ہوتے تو ہم خپل جمعہ دی جی سے خدا مارور دے صرف دو مرہ وچے تا طالبان دا لنگر انتظام نہ شوکے دے او پوزی پول سبا طالبان پا جمعتون کے نور سے گیا ما شمان پا خوابا چلی اون خودی پی برا ہوتے اس ما شمان ٹول پا سکولونو کے داخل دے منت دا لنگر صح ضرورت اور انتظام دلتا نہ شوکے دے نمون پا مشورہ باندے بیاد دی دینا دور حدیث منتقل کردے خان تا مون جمعت دے جی سے مون گرور دے مون گتا پل مشارات کردے الله پاک دا جمعات پا حفظ پا قرآن و پا دین باندی آباد کی ربنا ظلمنا انفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين برحمتك يا أرحم الراحمين